بسم الله الرحمن الرحیم. دا زموږ د سی پلس پلس د 30م کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ د څلورو عملیو والا یو څه کوو، یو کالکولیټر به ډیزاین کوو، جوړوو به یې. صحیح ده. په یو کالکولیټر په کنسپټ باندې کوډ کوو چې موږ سره دا کالکولیټر په کوم کنسپټ باندې یو سمپلی کالکولیټر جوړوو. صحیح ده چې په کوم کنسپټ باندې موږ سره دا یو عدد جمع کوي او څنګه یو عدد تقسیموي او څنګه یو عدد موږ سره ضربوي یا تفریقوي. نو په دغه کنسپټ باندې په دې ویډیو کې بحث زموږ. صحیح ده. نو چونکې زموږ د 30م کلاس ده او زموږ ټاپک ده میکینګ فور اپریشن پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن کالکولیټر. صحیح ده. د څلورو عملیو ترسره کولو کالکولیټر جوړوو. نو ما یو 3 ویریبل اخیستی دي، یو 2 مې په انټیجر ډیټا ټایپ کې اخیستی دي او یو مې په کریکټر ډیټا ټایپ کې اخیستی. صحیح ده. نو چونکې تاسو ته به زما نه ښه تاسو ته معلوم وي چې موږ سره انټیجر او کریکټر ډیټا ټایپ څه رول لري. نو راځو څه کوو، سمپلی اول یو میسج ظاهروو. صحیح ده. میسج یوزر ته پرنټ کوو چې enter first integer. صحیح ده. څوک یو اول یو عدد داخل کوي. صحیح ده. بیا کاما، بیا څوک دین اپریټر، بیا یو عملیه. صحیح ده. یو عملیه څه کوي، داخل کوي او بیا دین څه کوي، بیا سیکنډ اپریټر څه کوي، داخل کوي. ښه اپریټر نیو لاین او ښه دلته سی ان. دلته تر څو زه دلته یو بل وړوکی غوندې میسج به هم پکې پرنټ کړم چې پریس انټر کی. مطلب څه وکړئ، په کیبورډ کې د انټر بټنه کېکاږئ. مطلب تاسو په کیبورډ کې د انټر بټنه معلومه چې د شپ نه بره انټر بټن ده. صحیح ده. انټر کی ده. نو بل دلته به زه څه وکړم، دا د ډاینامیک ویلیو دپاره سی ان واخلم، سی ان ای. صحیح ده. سی ان او پی او سی ان بی. صحیح ده. نو دا موږ سره څه ده، اول عدد ده او دا موږ سره د عملیې دپاره اپریټر ده که نه، عملیې دپاره چې پلس ماینس هر یو د دې څخه انټر شه. بیا څه وکړه، بیا بی دویم عدد. نو اف که چیرته دلته اوس په اف سټیټمنټ کې که چیرته او پی که چیرته اپریټر مساوي شه، نو چونکې موږ دلته کرکټر ډیټا ټایپ اخیستی، د کرکټر ډیټا ټایپ دپاره موږ څه کوو، ویلیو به په سنګل کوډ کې دننه لیکو لکه داسې. صحیح ده. که چیرته موږ سره اپریټر مساوي شه د پلس سره، که چیرته یوزر یو عدد اول یو عدد انپوټ که او بیا ورپسې دا پلس ساین. صحیح ده. که دا پلس یې موږ سره انټر که نو څه وکړه، سی آوټ که چې ایډیشن، چونکې دا موږ سره د ایډیشن دپاره استعمالیږي. ښه ایډیشن موږ سره دا موږ سره د ایډیشن از ایکول ټو څه سره مساوي کیږي، ښه ا پلس بی. نو څه وکړه، که چېرته موږ سره یوزر دا پلس عملیه انټر کړه، د جمع عملیه انټر کړه، نو ته څه وکړه، دوه عدد خپلو کې څه کوه، جمع کوه چې کوم عدد ا او بی. بیا راشه دلته څه وکړه، ایلس اف که چېرته او پی اپریټر یوزر دغه ماینس اپریټر انټر که. صحیح ده. نو دلته بیا راشه د ایلس اف سټیټمنټ ایگزیکیوټ که او دلته میسج پرنټ که چې د سبټراکشن. صحیح ده. موږ سره سبټراکشن مساوي کیږي، سبټراکشن از ایکول ټو. صحیح ده. او دلته ایډیشن از ایکول ټو. صحیح ده. او دا څه وکړه، ا ماینس بی، مطلب د اول عدد څخه دویم عدد تفریق کا او بل کې بل ایلس اف سټیټمنټ پکې انټر کا. که چیرته موږ سره څه شو، او پی که چیرته او پی یعنې اپریټر مساوي شو د څه سره، د ضرب عملیې سره، د ضرب نښې سره. صحیح ده. د دې نښې سره برابر شه. که چیرته د دې نښې سره برابر شه، نو دلته سی آوټ کا چې د
موږ سره ملټیپلیکیشن ده صحیح ده multiplication is equal to مطلب ضرب د دې دوه عددونو ترمنځ موږ سره مساوي کیږي چې a multiply b مطلب یو ضرب د a ضرب د b مطلب اول عدد ضرب د دویم عدد او کچیرته موږ سره څه شو else if کچیرته OP مساوي شو د تقسیم عملیې څخه د دغه نښې سره نو دلته راشه دوه عددونه اول عدد سی آوټ کا څه کا میسج پرنټ کا چې division is equal to مطلب تقسیم موږ سره مساوي کیږي د دوه عددونو ترمنځ چې a تقسیم b صحیح ده نو زه راځم کچیرته ښه دا څلور عملیې جمع تفریق ضرب او تقسیم عملیې مې انټر کړې او چونکې کچیرته یوزر د دې علامو څخه کوم غلط یا کوم عدد غلط انټر کړي یا کوم علامه غلط انټر کړي د هغه دپاره موږ ایلس اخلو صحیح ده ایلس کچیرته یو هم له دې څخه انټر نشو نو سی آوټ کا چې شی دلته یو میسج راته پرنټ کا چې پکې invalid input صحیح ده مطلب یوزر څه دی که invalid input مطلب معنی دا ده چې موږ سره څه ده دا کوم عادت چې یا کوم عملیه چې تاسو ترسره کړې دا ناقابل قبول ده invalid په معنی خو به تاسو پوه اوسئ نو دا یو سمپل کالکولیټر ده راځو دې باندې دا رن کوو چې ګورو کار کوي او که نه ښه موږ سره کلاس نمبر 33 ده 33 نمبر کلاس ده سیف زموږ په کوډ کې کوم مشکل نشته ښه څه وایي enter first integer then the operator then second integer خو اول څه وکړه پرس انټر کې مطلب د کیبورډ نه انټر بټن کې کاږه نو زه انټر کې کاږم نو دلته اوس راته وایي چې فرست انټیجر یو انټیجر به زه ورکړم مطلب پنځه څه وکړه زه وایم چې جمع یې کړه صحیح ده نو بیا د جمع عملیه مې راواخیسته بیا د دویم عدد سره چې دوه به واخلم نو دلته اوس ښه د ایډیشن از اکول ټو 7 مطلب 15 جمع 2 مساوي کیږي د 2 سره زه راځم دا بیا کمپایل کوم صحیح ده څلور وړه عملي پکې تطبیقوو صحیح ده دا ښه صحیح کمپایل به کوم دا اوس ښه انټر کی مې پریس کړله اوس څه کوم همدغه 15 مې انټر که بیا ورپسې څه وکړه دلته موږ سره دا پې راته تقسیم بیا انټر بټن کېږله او اوس به څه وکړم په دوو باندې به څه وکړم 15 منفي 2 مساوي کېږي مطلب 15 منفي 2 مساوي کېږي د دریو سره سبټراکشن از اکول ټو 3 زه راځم بیا کمپایل کوم ښه شل سوري اول خو موږ سره غلط پرنټ شو ځکه چې اول باید موږ انټر بټن کې کاږلی وای بیا مې کمپایل که پروا نه کوي انټر بټن مې وهله صحیح ده انټر بټن ښه جمع وشو تفریق وشو ضرب ته راځو چې څه وکړه څلور څه وکړه دلته موږ سره څلور ضرب کا د په دوو کې صحیح ده څلور څلوېښت ضرب دوه اته اتیا موږ سره باید ریزلټ ښه invalid input ښه څه مشکل ده موږ سره دا موږ سره invalid input څه ښیي ښه چونکې دلته وایي دا مسافه څه کوي لږ کم کوي مسافه باید موږ سره کمه شي ښه اوس راځم دا کمپایل کوم اوس څه وکړه موږ سره همدغه پرس انټر کې انټر بټن مې کېکاږله اوس څلور څلوېښت ضرب د صحیح ده او بیا څو ضرب دوه ښه ملټیپلیکیشن از اکول ټو 88 مطلب موږ سره د څلور څلوېښت ضرب دوه مساوي کي اته اتیا سره او زه بیا راځم څه کوم ډیویژن تقسیم کوم دلته موږ سره ډیویژن دپاره هم همداسې کنسپټ ده ښه پرس انټر کې انټر بټن مې کېکاږله 15 تقسیم صحیح ده 15 تقسیم کا په څو باندې په دوو باندې دلته څه وایي چې invalid input بیا دا موږ سره چې دا باید دغه مسافې باید کمې وسي صحیح ده ځکه چې موږ سره په C++ کې مسافه هم په یو کرکټر باندې حسابیږي
په یو قیمت باندې حسابیږي. صحیح ده، مطلب په ریم باندې یو ځای ځانته نیسي. نو لس تقسیمې، صحیح ده، 10/2. نو ډیویژن از اکول ټو 5 مطلب موږ سره 10/2 مساوي کیږي د څو سره؟ د 5 سره. زه راځم ښه دلته به زه څه وکړم، ریمایندر هم اضافه کړم چې باقي مانده باید موږ سره راشي. خو د هغه دپاره باید داسې وکړو چې دلته یو بل ایلس سټیټمنټ هم ظاهر کړو. صحیح ده، دلته که چېرته ایلس او پی، صحیح ده، که چېرته موږ سره او پی مساوي شو اپریټر مساوي شو د دې ساین سره، صحیح ده، دغه فیصدي علامې سره، نو دلته سی آوټ که سی آوټ که موږ سره چې چې د ریمایندر از اکول ټو باقي مانده موږ سره مساوي کیږي د چی شي سره؟ د لاندې عدد سره چې A ډیوایډ بای B. صحیح ده، تاسو ته خو معلومه ده چې د دې تقسیم عملي او د دې علامې ترمنځ فرق چی ده، باید دا تاسو ته څه وسي؟ معلوم وسي. بیا دلته ایلس ته راشي. صحیح ده، زه راځم دا کمپایل کوم. ښه ته څه وکړه، دلته پریس انټر کی، بیا 5/2 باقي مانده دا د باقي مانده دپاره معلومیږي استفاده کیږي چې 5/2 2 پوره رسیږي، یو باقي کیږي، نو یو بل ته څه کی ریمایندر کې موږ سره شو شي. صحیح ده، ریمایندر از اکول ټو 1 مطلب 5 چې په 2 تقسیم شي یو باقي کیږي، هغه یو موږ ته په دې ریمایندر کې واضح کړه. صحیح ده، نو دا موږ سره یو سمپل 4 اپریشن بلکې 5 اپریشن چې ځکه چې یو ریمایندر پکې راغی، نو دا یو سمپل کالکولیټر. صحیح ده، په دې باندې کار وکړئ، که خوښ شوي مو اوسي نو کار پې وکړئ، نور هم پرې کار وکړئ تر څو د دې نه ښه کوډینګ پکې په C++ کې ترسره کوئ. نو چونکې زموږ دغه د 30م کلاس د 40م کلاس به هم زموږ د nested if else سټیټمنټ باره کې اوسي. صحیح ده، یو بل اپریشن به موږ پې کوو. صحیح ده، ګریډینګ سیسټم به پکې جوړوو چې هغه کې به موږ سره څه اوسي، ټوټل مارکس به اوسي، پرسنټیج او ګریډ به اوسي. نو تر بلې ویډیو پورې مو په لویه لاس سپارم. د خدای په امان.